أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. صدق الله العلي العظيم. الانعام سورت آیت نمبر یو سلو یو دیرش. پتیر آیت کریمہ کی اللہ جل شانہو یادون وکر چی دا قیامت فورت باندی با انسانان و پیرانان سر جمع سی، نو انسانان چی دا پیرانان و شیطانان و دوستان و یو اندازه عذر به ووایي، او الله عز وجل چې په خپل حضور کې درولي نو دا به ووایي چې موږ او پیرانانو یو د بله ناپه سره اخیستل دی، موږ دوکه کړي وو تر څو چې ژوند تیر سو، او هغه د اجل نیټه چې الله عز وجل ټاکلې وه هغه پوره سوه، مرګ راباندې رالی. په هغه آیات کریمه کې د دې دغه اجمالي عذر الله جل شانهو بیان کړی و. د هغه آیات په پای کې یې ویلي وه چې د دې دا عذر قبول نه دی، د دې ځای به د جهنم اور وي، او دا دین خو د عقل دین دی، د دلیل دین دی، د پوهاوي دین دی. نو اتمن سړي ته سوال پیدا کیږي چې دا د دې عذر نو ولې قبول نه شو؟ دوی خو هغه د بهانه رب لا یزال ته پیش کړله چې موږ ملامت نو، دا پیرانان و شیطانان ملامت و. الله جل شانه په دې آیات کریمه کې تفصیلواره د دې دلیل بیانوي چې د دې عذر په دې وجه باندې قبول نه شو. الله جل ذکره فرمایي وایي دې ته به خطاب وسي، د پیرانانو انسانانو ته به خطاب وسي، وای آیا تاسو ته رسولان راغلي نه وه؟ یو لک څلیر وي زره زیاتو کم پکشه رسولان تاسو ته راغلي نه وه چې ستاسو هر فرد فرد ته یې د همدې ورځې څخه د ویرولو خبر درکړی وو، د همدې ورځې د حساب څخه یې ویرولي واست، د همدې ورځې د سزا او د جزا په اړه یې معلومات درکړی وو، تاسو ته راغلي نه وه؟ د الله استازی چې تاسو تراسي او د استازو سره دلائل وي، د الله کلام وي، د الله استازی وي، ته ښه هم په دې پوه سې، بیا هم د لا یزال رب استازی سره د دلائلو سره د معقولو دلائلو سره د داسې واقعاتو چې زړه یې مني هغه ټولو خبرو تاثیر نه در باندې وکړي. د شیطان یوه بې دلیله خبره چې ته یې په دشمنۍ هم خبرې وې د هغه خبرې تاثیر در باندې وکړي، څنګه ستا عذر قبول شي؟ د لا یزال رب استازی چې تاسې ته کوم آیاتونه او د دې ورځې ویرونې د یو واضح دلیل سره پیښولې، تاسو باندې کوم اثر ونه کړي؟
پیری او شیطان چې ته په دشمنی پیژنې، پیری او شیطان چې دلیل نسته ور سره، پیری او شیطان چې د الله استازی نه دی، هغه یو معمولی غوندې خبره درته کوي. هیڅ زور یې هم په لاس کې نسته، هیڅ دلیل یې هم په لاس کې نسته. جنت او دوزخ یې هم په قدرت کې نه دي. د الله د جنت او د دوزخ نه د دوزخه دې خلاصولی شي، نه د جنت بدله درکولی شي. د دې د منې دا عقل دی یا نه دی؟ الله جل شانه فرمایي: یا معشر الجن والانس، اے جماعت د پیرانانو او د انسانانو، الم یاتکم رسل، آیا تاسو ته رسولان نه وراغلي؟ منکم، ستاسې د جنس څخه، یقصون علیکم، چې بیانول ای پر تاسو باندې آیاتی آیاتونه زما، وینذرونکم، او تاسې ای بیرولاست، لقاء یومکم، هذا د ملاقات څخه د همدې ورځې. قالو، دی به ووایي: شهیدنا علی انفسنا، موږ شاهدی ادا کوو په خپلو ځانو باندې. او دا ټول شیان سوي. نو بیا به غږ وسي، په دې ورځ به غږ وسي: وغرتهم الحیات الدنیا، دوکه کړي و دوی ژوند د دنیا، د یو څو شپو ژوند، د لهو د لعب، دا به دوی ته پیش سو. د دنیا یو څو موقت لذتونه به دوی ته پیش سوه، بس په همدې به دوکه سوه، هغه معنوي او حقیقي ژوند به یې ایر سو. وشهدوا علی انفسهم، دوی به شاهدان سي په خپلو ځانونو باندې، انهم کانو کافرین، چې یقینا دوی، انهم یقینا دوی، کانو و دوی کافرین، شک و تلی کافران. اوس نو دلته یو سوال پیدا کیږي، بلکې دوه سوال دي. دا اول سوال چې جواب سي، نو بیا دوهم سوال راپورته کیږي. هغه دا چې لا یزال رب فرمایي: الم یاتکم رسل منکم، آیا تاسو ته رسولان ستاسو له جنس نه وراغلي؟ زموږ د اهل سنه والجماعه دا عقیده ده چې رسولان یوازې په انسانانو کې راغلي دي، په پیرانانو کې نه دي راغلي. نو که په انسانانو کې یوازې پیرانان، که په انسانانو کې یوازې رسولان راغلي، نو بیا دلته دوی ته څنګه خطاب دی چې رسل منکم، ستاسې له جنس څخه؟ د پیری له جنس څخه خو یو رسول هم نه دی راغلی. په دې اړه باندې د تفسیر علماو لیکلي دي چې دلته انسانان او پیرانان دواړه یاد سوه. کله چې دوه جماعتونه یاد سي، هغو ته ګډ خطاب وسي، د دې معنی دا نه ده چې دا رسولان د دواړو له جنس څخه دي. لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې عربو، د عربو له جنس، د عربو له قوم وو، او خطاب وسي: اے عربو، اے عجمو، تاسو ته رسول ستاسو له جنس نه و راغلي. د دې معنی خو دا نه ده چې رسول صلی الله علیه وسلم هم عربو هم عجمو. نه، عرب وو، عجم نه وو، مګر په ګډه دوی ته راغلي وو. دلته هم دا خطاب چې پیرانانو انسانانو ته سوی دی چې آیا ستاسو له جنس څخه تاسو ته رسولان نه و راغلي؟ رسولان راغلي وه، ټوله په انسانانو کې وه. البته د انسانانو کم پیغمبر، هغه به پیرانانو ته هم پیغمبر وو، پیرانانو ته به یې هم دین رساوه. نو دلته چې خطاب دی چې تاسو ته رسولان نه وراغلي، دا هغه د انسانانو رسولان، دا هم انسانانو ته رسولان وه، او هم پیرانانو ته رسولان وه. نو بیا یو بل سؤال پیدا شي چې په پیرانانو کې نو ولې رسولان نه راتلل؟ جواب دا دی چې د الله استازی یو وي و ټولو مخلوقاتو ته، همزکه کې چې څه باشندگان دي ذی العقل، د دې دپاره د الله استازی یو وي. نو دلته درې لارې وې. یوه لاره دا وه چې نه د انسانانو څخه رسول وایي، نه د پیرانانو څخه، بلکې ملائکه راغلي وای چې انسانانو، پیرانانو، تاسو په همزکه کې اوسئ،
نه انسان رسول لږو نه پیری رسول لږو چې بیا یو د بل فکر خلک یې چې ولې انسان رسول سوی دی ولې پیری نه دی رسول سوی یا ولې پیری رسول سوی دی انسان نه دی رسول سوی. د دې پر ځای باندې یوازې ملائکه راغلی وای نو ملائکه چې راغلی وای د ملائکې د هغه اصلي حقیقي جوړ دا لا یزال رب داسې کړی دی چې د انسانان دغه دستور ګدید د هغه ملائکو د لیدلو طاقت نه لري. زیات نورانیت پکښې دی، زیات هول و هیبت پکښې دی. د ملائکې دومره هول و هیبت دی پر انسانانو باندې که چیرې ملائکه راغلی وای د ډیرو انسانانو به سترګې کار نه ورباندې کولی، ډیر انسانان به د وهمه ځینې ځغستلی، ځینې تښتېدلی به، ځینې بیرېدلی به، استفاده خو یې بیخي نه سوای ځینې کولی. نو رسول خو د دې دپاره دی چې د الله عز وجل حکم خلکو ته راوړي، د خلکو سره په ښه ارام فضا کې د زړه خواله وکړي، د هر لوی، د هر کوچني، د هر پوه او د هر ناپوه، د هر ځوان، سپین ږیري، نر، ښځې، د هر چا سر خلاص کړي، پوه کړي. د دې دپاره رسول وي. رسول خو د دې دپاره نه وي چې راسې خلک د وهمه جن لړزې شي. نو ملائکه خو نه سوای راتللی. که ملائکه د انسان په شکل راغلی وای نو بیا به خلکو ویلی چې دا اوس څوک دی، خو نه نسب معلوم دی، نه قوم معلوم دی، نه پلار و نیکه معلوم دی. پر داسې یو غیبي انسان مشکله باور وکړو چې دغه نه نسب معلومي، نه خاندان معلومي، نه مور پلار معلومي، نه یې ژوند په موږ کې کړی، نه موږ اعتماد ورباندې کول، نه بله د سړی دي، نو څوک دی؟ او که چیرې د پیرانانو له جنس څخه رسولان راغلي وای بیا به هم دا مشکل وای. کوم مشکل؟ دا مشکل به وای چې د پیری جوړ الله داسې کړی دی چې انسانان ډار او ویره ځینې لري. پیری ډیر بد شکله دی او دا جوړ یې داسې دی چې په فطرتي ډول باندې عام انسانان ورته وګوري، یو ډول ترایې ځینې کېږي، یو ډول واهم و ډار د خلکو په زړو کې واقع کېږي. بیا هم دا مشکل و. دریم صورت دا و چې د انسانانو له جنس څخه الله جل شانه رسول لېږلی وای، په دې کې هیڅ مشکل نه و، ځکه انسانان دا الله عز وجل تر پیرانانو اشرف هم پیدا کړي دي، شریفتر یې تر هغوی پیدا کړي دي. قوت و علم یې معنوي تر دوی زیات دی، فکر معنوي یې تر دوی زیات دی. صرف خبره دا ده، یو مشکل دا و چې دغه رسول و پیرانانو ته ورځي، نو دا رسول خوم انسان دی، د دې پیرانانو څخه به ډار نه لري. وای نه، رسول ته بیا الله عز وجل هغومرې قوت ورکړی دی، هغومرې طاقت یې ورکړی دی، هغومرې همت یې ورکړی دی چې پیرانانو ته ورسي، دعوت ورته وچلوي. د پیرانانو هیڅ وهم و ډار و ویره پر پیغمبر باندې اثر نه کوي. نو په دې لحاظ باندې غوره دا وګڼل شوه چې رسولان دا یوازې او یوازې په انسانانو کې لېږدول شوي دي. دغه د انسانانو رسولان دا د پیرانانو لپاره هم استازي دي. په دې کې مشکل نو، ځکه نه یوازې په انسانانو کې ولېږدول شوه، په پیرانانو کې ونه لېږدول شوه. حضرت مفتی محمد شفیع رحمه الله بیا د دا آیات تر تفسیر لاندې نه، یو بل ځای تحقیق کړی دی. هغه بیا دا ویلی دی چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې رسول دی و انسانانو پیرانانو ته دا امتیاز یوازې د ده دی، نور انبیا داسې نه وه. هغه هم دا خبره علی الیقین نه را نخلی، وای د دې احتمال شته چې هغه زمانه چې انسانان لا نه و پیدا شوي، هغه زمانه دی د پیرانانو حکومت و، او د پیرانانو د خپل رسولان و، د پیرانانو د خپل استازی و،
او د الله د لوري څخه دي ته لېږدول شوي خبره نشي ردېدلی. او دغه خبره چې ممکن یو وخت په پیرانانو کې د الله استازي رسولان و دا خبره تر دې کې چې دا اندوان ولې د چنګوش عبادت کوي، چنګوش عکس یې جوړ کړی، داسې یو انتیکه شی یې جوړ کړی، پښې د چنګوشې، سر یې د خري، غوږونه یې د پسې، داسې یو شی یې جوړ کړی په تخچه کې ایښي، وایي دا زما خدای دی. موټروان په موټر کې یو کوچنی بت ایښي، وایي دا زما خدای دی. په عام بازار کې پر چوک باندې بت درولي، وایي دا زما خدای دی. قسم قسم کارونه کوي. دا خبره تر دې کړې ده چې دا اندوان ولې خپل خدایان دغسې بوتان بولي، خو دغه نه اوس د سپیانو عکسونه دي، نه د خرو عکسونه دي، نه د اوښانو عکسونه دي، نه د مارانو عکسونه دي، انتیک انتیک شکلونه یې جوړ کړي، داسې شکل یې جوړ کړی چې هغسې ژوی، یعنی هغسې حیوان په دې مځکه کې نه. نو بیا ده په تفصیل سره دا خبره کړې ده، وایي د دې احتمال شته چې ډېر پخوا چې په پیرانانو کې رسولان لېږدول شوي او پیرانان هم د وخت په تېرېدو سره بیا داسې مشرکان جوړ شوي لکه انسانان چې مشرکان جوړ سوه، لکه انسانان چې د نوح علیه السلام په زمانه کې د خپلو انبیاوو د خپلو اولیاوو مجسمې یې د خټو د ډبرو جوړې کړې، په معبدو کې کښېښولې، سجدې یې ورته کولې. د دې احتمال شته چې پیرانان دي یو وخت مشرکان سوي، د خپلو انبیاوو د خپلو رسولانو او اولیاوو مجسمې دا یې جوړې کړې، بیا یې په معبدو کې ایښي، سجدې به ورته کولې. یو وخت چې بیا پیرانانو پر انسانانو حکومت کاوه، نو په انسانانو ته یې په زور دا دین را نقل کړی چې ونیسه دغه زموږ دین دی، کوي دا زموږ د پلارو د نیکه دین دی، دا زموږ رسول و، ګوره دا د چنګوشې په شکل باندې، د خره په شکل باندې. دی خو د پیرانانو شکلونه داسې دي چې نه انسان دی، نه د لیوه په شکل عکس دی، نه د پسه په شکل باندې دی، غوږونه یې د خره دي، خوله یې د سپي، بدن یې د پسې، دا رقم شی. نو وایي د دې احتمال شته په هر ځای کې چې خلکو الهي دین پرې ایښي، پیرانانو حکومت ورباندې کړی، وایي ممکن د انډیا پر دې لویه پراخه سیمه باندې چې ډېر ځنګلي منطقې هم لري، یو وخت کې پر دې انسانانو باندې پیرانانو حکومت کړی، انسانانو چې الهي دین پرې ایښي، بی جنه سوي، پیرانان ورباندې راغلي، واکمنان سوي، او بیا ادا ورته ویلي چې زموږ دغه دین کوي. د پیرانانو دین څو پیرانان دا و چې د خپلو رسولانو بوتان به یې جوړ کړي و، سجدې به یې ورته کول. انسانانو کې هم دا کار سوی، دا مکې مکرمې مشرکانو چې بوتان جوړ کړي و، دا د خپلو ښو خلکو مجسمې جوړې کړي وې. ښه خلک چې په دې کې وه، کله چې به بېجنې په دې کې راغله، باره به یې د ښو خلکو عکسونه واخیستل، مخ ته به یې کښېښول، باره به موږ شرمېږو د دې خلکو، دا خلک به موږ ته رایادېږي، دا نیکان خلک، باره به سجده کوو. اخر ادا ول دا دومره ښه خلک و، د الله سره شریکان. خو په هر صورت مشهور علما، جمهور علما دا وایي چې رسولان دا یوازې په انسانانو کې لېږدول شوي. دا بل بیان چې مې درته وکړي، دا د مفتي رحمه الله تحقیق راځو پسې آیت. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. الله جل شانه فرمائي وإذا غد لائل چدي تو ويلسوا أو در رسولان ياد چو سودا ده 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 پار چستار بدا سزاتي هيتس کلي هيتس قوم تر آغا محال نهلاكي تر سو چ خلق اي ده الله پا دين خبر سوي ني. ذالک دغه ارسال د رسولانو دا اند پاره د دې لم یکن چې نه دی ربک ربستا مهلک القرا هلاکونکی د کلو نه دی بظلم په ظلم سره و اهلها غافلون چې اهل د دې قریو غافل وي یعنی دا چې خبر نی او حقیقت تورته معلوم نی
جزا او سزا نه ورته معلومه نا که نه چې د دې گرفت وسې سزا دی ورکول شي داسې نه دی. ولکل درجات مما عملو ولکل حري ولر چې دا عمل کوي ولکل من العاملين هر یو لره د عمل کوون درجات درجی دی یعنی جزا ده مما عملو د هغه کسب څخه چې دی عمل کړی دی چې هغه عبارت چش دی من خیر و شر وما ربك بغافل او ندی ربستا غافل ندی عما يعملون ده حق اعمال سخه چدی ایکی دا یعملون دا بقراءه تعملون هم راغلی عام ډول یعملون لیکلی او دا انسانانو ته د دنیا وای و استعرب دا سن دی انسانانو چې تاسو ته محتاج دي خامہ خابه تاسو اصلاح سي اصلاح نسواز دا نظام به ودریش لا یزال رب دا دیر شتمن ذات دی او دیر لوی رحم ای دی دا چه تاسی پا دیمزکه که او سی ناپرمانی کوی بیا هم دا رب جل ذکرهو سزاد او عذاب تاسته نرازی دا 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 رحم دی کننو لا یزال رب شتمن ذات دی چمری شتمن دی کچیری دا اللہ خوش سی دا تاسی موجوده انسانان با طول استه کی امزکه بستاسی خپاک کی ویستخلیب من بعدکم ما یشاؤ ستاسو رست با نور داسی انسانان راولی چی دا اللہ خوش سی تاسو ونین ونلی دل دا نوح علیه السلام پا قوم کی دا مخدم زکی انسانان طول اللہ سر طول کرد ایتسوک باتا نسو یو بل قوم ایرا وستی نور دیر قومونه الله عز وجل داسې الهاکړه پر چایم ځکه چپا واړول پر چای زلزلہ راوستل پر چا د جبرائیل علی السلام چغه وخته ټول سره ټول سو بل قوم راغلی. الله جل شانه فرمای وای تاسو دا پام مکوي چې الله عز وجل استاذ را استولې دي رسولان را استولې دي او مشتا زاری کی زموږ اصلاح ته ضرورت لري داسې نه وربك الغني استعرب دير شتمن ذاتي ذو الرحمة خاوين در رحمت إن يشاء كتير دا الله خشسي يذهبكم بيول استعصي بوكي ويستخلف أو خليفقان بپيداكي من بعدكم رستت استعصي ما يشاء تجد الله خشسي كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين لکه چې لا یزال رب تاسې پیدا کړي یاست د اولادې څخه د بل قوم داسې به تاسې پیدا کړي د بل قوم نسل ورک سوی دی په عوض تاسې راغلي یاست تاسې به هم داسې ورک کړي بل قوم به راولي او دا خبره هم واوري انما توعدون لآت یقینا کما وعده چې تاسو ته درکول کیږي کده دنیا د عذاب ده او کده آخرت د عذاب ده هغه خامخا راتلونکی ده و ما انتم بمعجزین تاسو د هغه وعده مخنیون کی نه یاست تاسو الله نتوانه کولی نسی چې د لا یزال رب فیصله چې سوی د هغه راځي تاسو مخه ډب کی نه نسی کولی. قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. الله جل شانه پیغمبر صلى الله عليه وسلم تا أو صحابو تا تسلية تركي أو ارتا فرمائي چه اوز خدا کش مکش شروع دي كابران ستاسي مقابل تا دريش خبری کی مقابله کی نو تاسی دیتا ووایاس چه مش خدا دا دین لار را خست ده او دعوت کو خلق اسلام ترابلو
او تاسو مخه نیسی خلق و سړی و قوت و قومونه هم در سره دي، ونیسی تاسو پر خپل کار باندې روان اوسی، موږ به هم اوس بیا به پوس چې څوک نتیجه ګټونکی دي، بیا به پوسو چې کامیابی د چا ده، بیا به پوسو چې شی پایلې د چا دي. بس تاسو انتظار وکي، وخت تیرېدل به دا شی ثابت کړي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا اعلان دی ته وکړي، صحابه په دغه انتظار و، وخت تیرېدی ورځ تر بلې د کفارو زوال لاتی، د مسلمانانو کامیابی راتلل، آن تر دې چې د دنیا تر کنجه کنجه د مسلمانانو بیرغ ورسېد، مسلمانان په امن و امان کې شو. الله جل شانه فرمای، قلت ورتوا اے پیغمبر دې ته داسې وایه، یا قوم اعملوا، یا قوم ازما قوم اعملوا على مكانتكم، تاسی عمل وکی پر خپل ځای نو باندې، ان عامل زهم عمل کون کی پر خپل ځای باندې يم، فسوف تعلمون جر دي چې تاسی بپوسی من په هغه چا باندې، یا من تكون له عاقبۃ الدار چې د چا د پاره دی شدار شی پایلی شدا ایمی ژوند دا د چا دی، انه یقینا شان دا دی، لا یفلح الظالمون ظالمان به هیڅکله خلاص نسی. وجعلوا لله مما درأ من الحرث والانعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل الى الله. الله جل شانه په دې آیات کریمه کې او په راتلونکو څو نور آیاتو کې د دې مشرکانو ځینې مسلې چې دوی به د ځانه جوړې کړې وې هغه بیانوي. څو احکام د دوی وه، هغه احکام څه وه؟ یو حکم د دې داو رواج او د دین یو خبره ایوه چې دوی به ویل موږ د الله په نوم باندې یو شی نظر کوو او د بوتانو په نوم یې هم نظر کوو، کله به حیوانان د الله په نوم باندې هم نظر کړي و، د بوتانو په نوم هم، کله به یې کښت نظر کړي و. نو دا کښت چې به یې ریبی او د دې کښته څخه به یې فرزن لس پیمانې غنم د الله په نوم نظر کړي و، لس د بوتان، دا غنم کښت دا چې به یې را اړوي یا نور کښتونه دا به یې را اړول، چې یو اندازه به د الله عز وجل د لوري څخه د دوی د بوتانو په خوا باندې ګټ سول. ول پروا نه کوي، خدای پاک خو غني دي، د خدای د دې په بوتانو مال حصه په ګاډه سي، او که د بوتانو د خوا څخه به یو څه د الله خوا ته رالی ژر به یې ځینې را جلا کړي. دا به یې بهانه کول، مګر پټ به شیطان هغه د دوی محبت د الله پر ځای د بوتانو سره ډیر جوړ کړی وو، هغه اظهار د محبت به یې د بوتانو سره کاوی. دا به یې ویل چې الله زموږ سره حساب نه کوي، که د الله برخه په بوتانو ګډه سوه خیر دی، او که د بوتان د په ګډه سول بوتان بیا موږ تباه کوي، بیا موږ ته نقصان را رسي. دا یې عقیده وه، یو ادا کار کوي. او دوهم کار ادا کوي چې دوی به د خپل ماشومان اولادونه وژل، نه تنها چې یوازې لوڼې یې وژلې، بعضو به نارینه اولادونه هم وژل. ول زه ریسک نسم پیدا کولی، ډوډۍ یې نسم پیدا کولی، دا چې لوی شي زه خوراک د کومې خوا پیدا کړم، زه د ځان د نسم پیدا کولی، سبا د لوږې راڅخه مري وسته کوچنی دی سبې مړ. دا کار یې هم کاوه. الله جل شانه د دوی دغه مسله هم را نقلی، وایي دا د دوی بل بد عادت و رواج و چې اولادونه یې وژل. که هغه مسله ده که دا یوازې او یوازې دی د ځانه جوړه کړې دی چې به الله ته نسبت کوي، وچه کلکه افترا وه. او درېیمه خبره به ادا کول، ځینې بوتان به یې د الله په نوم باندې د بوتانو په نوم نظر کړي وه، بحیرا و صائبه وه، د دې
پر شاگانو باندې بدی نس پرېدل نبه سورلی ور باندې کول او نبه بار ور باندې وړي نه د کشت ګرځاوي ولدا صاحب او بحیرت دا مجد بوتانو په نوم نظر کړی دي دا آزاد دي او کبه دغه سه حیوانانو یو بچی وزېږي د دې دا عقیده و چې دا بچی کبه ژوندۍ و دا پر شوزو حرام دي دا به واز نران خوې او کبه مرل بچی پیدا سو هغه بیا د نرو او د شوزو مشترک دی خدا علا لیدل و زبح کول دا پا دی که خبر نو بس چی ایس حیوان بو دی خوش خوڑلی ار حیوان چی بو کبه مر و کبه جونده و کبه زبح سو و کبه نو زبح سو او بعض حیوانان وچ دی دا بوتانو پا نم بانجی زبح کول دا الان نم با این پر وایه اللہ جل شانو پرمایی وای دا طول کارونه چی دی کول دا تش پر الله باندې افتراء او دا دې د ځان څخه جوړ سوی خرافات دي او دا دې خرافات و په دین کې په اسلام کې هیڅ حقیقت نه لري دا یې ځکه بیان کړی دي چې دا خبره زه په تکرار کوم چې د باطل مسائل اکثر وخت سره شریکی شیطان چې دا شیان دې ته ورزده کړی ممکن دا وخت په تیرېدو سره بیا شیطان اگر رواجونه کرا کرا د انسانانو په منځو کې رواج کی چې کله یې رواج کړل نو دلته د قران آیاتونه بشي چې دا د مشرکانو رواج او تاسو ځان ځینې ګوري او گا کله نا کله تاسو موږ په ټولنه کې دا هغه ځینې ځینې پېښې وسی په هغه پېښو کې دا د نظر مسله یو شرعي نظر دی یو د چا په نوم شی نظر کول دی نظر به یوازې د الله په نوم کوي د بل چا په نوم نه تاسې په قرآن کې د آیت ترجمه کړی دي لیبتکن آذان الانعام دی به حیوانان د بوتانو په نوم نظر کول دا غوږونه به یې ورپرې کول زموږ په ځینو منطقو کې دا شی سته وایي دا د درواز دی دا نظر سوی دی غوږ یې ورپرې کړی تاسو لیدلی دي غوږونه یې ورپرې کړي ورچا کړي دا د مشرکانو کار دا په اسلام کې نشته د حیوان نظر کول د الله په نوم جایز دي او یوازې به د الله نوم پر یادوي صدقه کول ښه کار دي کله چې یو څوک نا جوړ شي پسه ور باندې حلال کې د صدقې په نیت دا ښه کار دي دا چې د یو خاص چا په نوم باندې شی نظر کوي یا د غوږونو ور پرې کوي دا تشبیه د دې سره په دغه اعمالو کې ده الله جل شانه په د قرآن کې چې د دې دغه بد اعمال شولې دي په هغه زمانه کې خدا بد اعمال و موتا ته نو څه ګټه رسیږي موتا ته دغه ګټه رسیږي چې موتا پوسو چې دغه اعمال بیا خدای مکړی وخت په ځان کې رانول دا اعمال چې دی به اولادونه وژل په لوڼو به شرمېدل دا خو زما او ستا په زمانه کې هم سته دا چې وقتل الاولاد اولاد خشیت املاق ولا تقتل اولادکم خشیت املاق تاسی اولادونه دلوجه لمیر ما وجنی اوس چې په دنیا کې دا د منصوبه بندی قانون دی چې وای دا د انسانانو شمیر ورستر بلی ډیریږي بیا چې د جمزه کې عائد دی دا په دې انسانانو نه رسیږي خلک دلوجه سره مخ کیږي په ټوله دنیا کې دا کمپین چلیږي چې لږ اولادونه لږ اولادونه دا د ملک اقتصاد خرابوي دا خپله د مشرکانو دغه عملو خو مشرکانو دا کار کاوه چې اولادونه به یې وژل دی هم وژني چې بس اولاد یې په نس پیشکاری ور ولګي هغه زمانه کې پیشکاری نه و چې دنیا ته راشي اوس پیشکاری ستالتی و خونسا کی او د الله جل شانهو خزانې دومره لوی دي دومره ډکې دي چې د دې د عقل سره کار او د دې د عقل سره سر نه خوري د دې عقل باندې د الله په فیصلې ډېرې لوړې دي که څه هم په ظاهر د عقل خو چې دی ووایي دا د ټول ملک وای دا ملک څو سوه یا څو میلیونه یا څو زره هکټره مځکه لري دومره د استفادې وړ ده که چیرې انسانان په دې ملک کې فرزن 50 میلیونه واوسیږي په دغه مځکه عاید یې بسیږي او که د انسانانو شمیر دوه برابره سي بیا د دې ملک کم تولید چې دی دا یې نه بسیږي تاسې د خپل د نفوسو شمیر کنټرول کړئ
عقل خو رښتیا هم دا وایي چې په یو غاب کې وریجې پرتې دي، د یو نفر بسیږي لس نفره چې ورته کښېنه نه بسیږي. اما لیکن خو خبره ده برکت ته، که چیرې سړی وګوري په اوس زمانه کې چې یو روزانه والا څنګه ژوند کوي، روزانه والا ریړي والا ادنا اقتصاد والا څومره ژوند کوي، اویا کاله مخکې د کندهار نایب الحکومه هغسې ژوند نه کاوه، اویا کاله مخکې د کندهار نایب الحکومه برق نه درلودې، پنکه یې نه درلوده، کولر خو یې بیخي نه درلود، په داسې خړه خونه کې به ناست لکه د عامې خونې چې دي. نن په هغسې خونه کې تر هغه لا شایسته په هغه کې یو رړی والا هم ناست دی او کولر ورته چالان دی، پنکه ورته چالانه، د کروپ ورته لګیږي. او دا عام خلک چې څومره خوراکونه کوي، دا اوس متوسطه طبقه چې دا زما او ستا په ښار کې کوم خواړه لري، متوسطه طبقه دا 50 کاله مخکې په کندهار کې اعلی طبقې دا خوراکه نه درلودل، دا ټکنالوژي نه در شیان، دا عام خواړه چې خلک یې دا اوس میوې چې خلک یې خوري، دا هغه اعلی طبقې 50 کاله مخکې نه پیژندلې. 50 کاله مخکې په دې ښار کې که بزر کوره وه، په دې زرو کورو کې 800 د ماښام کتغ نه سوی پیدا کولی. اوس په دې زرو کورو کې به 200 داسې چې غوښه نه سي پیدا کولی. او هغه ته خو بیخي لرې خبره وه چې هغه ګران خواړه رانیسي. نو دا د دې برکت دی چې الله جل شانهو د پیغمبر پر ژبه تاسو ته حکم کړی دی چې تاسو د اولادو پراخوالی کوی. ها دا مسله بیا بېله ده که چیرې یو سړی درې څلور متعدد اولادونه ولري، او که چیرې اولاد پیدا کی د موجوده اولاد خطره ای، یا د هغه ښځې د صحت خطره ای، د اولاد د موقت وخت لپاره منع کی، د دې پروا نشته. او که چیرې اولاد د یوې ښځې په خیټه کې وي او دغه اعضا اعلانی پیدا سوي، خام ویني یا خام غوښي، بیا هم د دې ښځې د ژوند خطره ای، یا د موجوده اولاد خطره ای، بیا هم دغسې محموله، دغسې حمل یا دغسې جنین لري کول چې اعضاء نوکان ویښتان د بدن ځینې غړي نه وي پیدا شوي، خامه غوښه وي، دا ایسته کول جایز دي. خو که دا یو مشکل لا نه وي، یوازې د رزق مسله وي، نو دا بې اعتمادي ده پر الله باندې. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها، نسته هیڅ یو حرکت کوونکی شی، دا بد څه ته وایي، کل ما یدب على الأرض، هر هغه شی چې پر مځکه حرکت کوي، هر هغه شی چې پر مځکه خوځیش، یو خصمان رزق هم الله ورکوي. نو دغه شیان یې د دې دپاره موږ ته بیان کړي دي چې هغه د مشرکینو یو په یو اعمال ګوره، درې شیان ما در وښوله چې د کفارو په زمانه کې، او دا چې زما استا په زمانه کې بیا راپیدا شوي دي، نه به یې ورکوو دغه شیانو ته ځای، داسې مسلو ته په ټولنه کې ځای نه ورکوو. راځو د دې آیاتو ترجمې ته. وجعلوا ذكر زولي دي لله خاص الله لرا، مما درأ من الحرس، دا حق كشت سخة چدي كرلي دي، كم كشت چدي كرلي دي، درأ اي خلق چدي پيدا كري دي، من الحرس دا كشت سخة والأنعام دا چارپايان سخة نصيباني وبرخ. فقالوا دي واي هذا لله، دا برخ دا الله دا، وبرخ بي دا الله پا نمبيل كريو، بزامهم دا دي پا گمان باندي، د دې په ګمان ځکه خو چې دا شی الله پیدا کړی دی، د الله دی، چې د الله دی نو الله څه محتاج دی ستا شي ته، خو د الله در پیدا کړی. مما درأ ای خلق، چې الله پیدا کړی دی، من الحرس د کشت څخه الله پیدا کړی دی، الله مخلوق کوم ته د ځان کې بیا الله ته بخشه نه، هذا لله بزعمهم، دا د الله دی د دې په ګمان، وهذا لشركائنا، او دا زموږ د شریکانو دی، فما كان لشركائهم، هغه برخه چې د دوی د شریکانو وه، فلا يصلوا الى الله، هغه الله ته نه وصل کېدله، چې دا مازې په پګټو ژر بیا راجلا کړه، وما كان لله، هغه برخه چې به د الله وه، فهو يصلوا الى شركائهم، هغه به وصل کېدل د دوی شرکاو ته، هغه به وصل کېدل. ساء ما يحكمون، ډېر بد دی هغه حکم چې دی یې کوي، دا د دوی ډېره غلطه فیصله ده، دا یو بد عمل. وکذالک، په دغه ډول لکه دا نظر چې دی کاوه، زین لکثیر من المشرکین،
شایسته سوی دی و ډیرو ته د مشرکانو قتل اولادهم قتل د اولاد د دی زینا شایسته کړی دی لکثیر من المشرکین و ډیرو ته د مشرکانو قتل اولادهم قتل د دی د اولادونه شایسته کړی چا ورته شایسته کړی دی شرکاءهم د دی شریکانو ته شایسته کړی دی لیردوهم د دی د پاره چې دی هلاک لیردوهم سمانا ای لیهلکوهم د دې د پاره چې د هلاکت خوند ته وګرځي ولیلبسو او د دې د پاره چې پوشیدا کې علیهم پر دې باندې دینهم دین د دې د دې دین ور باندې پوشیدا کې ولو شاء الله کچیر د الله خوشوي ما فعلوه دې بدا کار نه وای کړی فدرهم پس دې پرېږ د ما یفترون هغه افترا چې دې کې د دواړه سره پرېږ د وقالوا هذه انعام وحرث حجر وقالوا دي واي هذه انعام دا چارپایان دي وحرث کشتی حجر ممنوع حرام د دې په ګمان لا يطعمها لا يطعمها خوراک بنه کی د دې کشت څخه الا خو بیا کی من هغه څوک نشا او چیز مش خوشسی دا دریم کار د دې و بيزام هم د دې په ګمان باندې وانعام او جنی چارپایان وحرمت چ حرام کړل سی و ظهورها شاگانی د دې حیوانان وانعام چارپایان و لا يذكرون اسم الله لا يذكرون چ دی بنا یاداوه اسم الله د الله نوم علیها پر دې حیوانانو باندې افتراء علیه دا افتراء د پر دې الله باندې د ځانه جوړول دي سیجزیهم جرد چې جزاب ورکی و دی ته بدله به ورکی دی ته سزا به ورکی دی ته بما کانو یفترون په سبب د هغه اعمالو چې دی د ځانه جوړ کړی دی وقالوا ما فی بطون هذه الانعام خالصة لذکورنا دا هغه بله مسله ده وقالوا دی به ویل ما فی بطون هذه الانعام داغ شیان داغ جنینونه چې په نسو کې د دې چارپایانو دي خالصۃ لذکورنا دا خالص چې زموږ نارینه و ته دغه حیوانان چې بدی نظر کړی و د دې چې به کم بچی پیدا سو دا بدی ویل چې دا یوازې زموږ نارینه و ته روا دي او محرمون علی ازواجنا او حرام دي زموږ پر شذو باندې شذو ته نه دی روا و ان یکن میتتن او که بچیری دغه حیوان دا به یو مردار حیوان یعنی مړ به و فهم دغه جنین چې به مړ پیدا سو فهم فیه شرکا بیا به دانران او ښځې په دغه حیوان کې سره شریکان وه سیجزیهم وصفهم ژر دی چې جزا به ورکړي الله و دې ته وصفهم د تقریر د دې چې دې کوم شی مقرر کړی دی د دې سزا به الله ورکړي انه حکیم علیم یقینا د الله جل شانه د حکمت چشتن دی علیم پر علم لرون کی دی قد خسر الذين قتلوا اولادهم سفها بغیر علم قد پتا کی سره خسر الذين تاوان کړي دی هغه کسانو قتلوا چې وجلی دی اولادهم خپل اولادونه سفها په بی عقلی سره بغیر علم بلا علم وحرموا ما رزقهم الله او دی حرام کړی دی هغه شیان چې الله دی ته فرض کړ کړی دی افتراء علی الله چې دا اده ځان دروازه جوړ کړی دی پر الله جل شانه باندې ضلوا یقینا دی گمراهان سی دی و ما كانوا مهتدین او دی پر هدایت باندې نه دی سبحان ربک رب العزه عما يصفون سلام علی المرسلین والحمد لله